ولایتي شورا کې د معاونت څوکۍ پر سر راپورته شوې شخړې. عبیدالله شینواری چې د ننګرهار ولایتي شورا لپاره پخوانی معاون و، اوس د دغه شورا د غړو او رهبرۍ له لورې سلبي اعتماد شوی او پر ځای یې اجمل عمر د شورا لپاره نوی معاون ټاکل شوی دی. عبیدالله شینواری وایي چې په ناخبرۍ یو ناقانونه توګه یې د معاونت له څوکۍ لرې کړی دی. نه دو انتخابات کمیسون راغوخته، نه ولایت مقام په جریان کې کړی، نه کومندانی کړی، نه نامه کړی، په خپل سر تلی د کوټې د دفتر کلبونه مات کړي او په زور مربوطه شخص یې په چوکۍ کېنولی. دا مطلق انریز د شورا زورواکي کړي او خپل سرزوریه کړې ده، او انشاءالله د دې زورواکۍ او د دې سرزورۍ دنه به زه په قانون کې پوښتنه کړم. د ولایتي شورا طرزالعمل کې هېڅ نوه دغه نشته دی چې یو سړی سلبي اعتماد کړه، کنې دو د مهرباني وکړي هغه ماده ده وخی چې کومه ماده باندې زه سلبي اعتماد کړی یم. بله دا چې دوی چې ټاکنې نه دي شوي، موږ دا په جوړ جاړی کېنولی. هغه وخت موږ تقریبا 19 کسه وکیل صاحبانو چې 19 نه یو شهیده شوې ده او څلور یې پارلمان ته ځان دغه کړی، یوه د ولایت معاونه ده چې پاتې شو دیارلس. په دیارلسو کې لس کسو حضور لرل چې لسو نه دوه اکاونټ وکړه او اتو کسو مال رای راکړه، چې په هغې کې په د ولایت مقام نماینده او د انتخاباتو کمیسونو د خپله قمندان صاحب سنعی هغې وخت کې وو، دا ټول نمایندګان ناست وو، نو هغو په مخ کې دا وشو. نو زه خو نه په چا په جوړ جاړي کېنولی یم، موږ رسمي اداراتو له خبر ورکړی او په خبر په اساس راغلی یو عملته. نو زما مقابل کې څوک نه و سری رې مانې، زه د خلکو معاون وټاکلو. دا بل د انتخاباتو کمیسون دغه دی چې زیردخت ادارو ته زه د معاون پی صفت او عمیره رفیه د منشي پی صفت معرفي کړې ده. نو دو یو غیر قانوني عمل کړی دی او په قانون کې دا هېڅ نوه جواز نه لري. کنې تاسو ته د مهرباني به ده وکړه چې یو ماده ده وښي چې دا موږ دې مادې په اساس دغه کړی. د نوموړي په خبره نوی معاون اجمل عمر له وکیلانو څخه د یو لړ معاملو په صورت کې رای اخیستې او دغې څوکۍ ته یې ځان رسولی. بل یو کې یو دا کار کړی چې یو تعداد وکیل صاحبان نه په دې نامه باندې امضاګانې اخیستې چې موږ ادارې بررسي کوو، چې ما سره اواز هم شته، ثبوت هم لرمه چې ورته ویلي چې موږ ادارې بس بررسي کوو د ادارې د بررسۍ د خاطره. نهه کسو امضاګانې کړي چې په نهو کسو کې په دوه کسو باندې په جال باندې امضا کړې ده. هغه یو ډاکټر صاحب ناصر دی، یو سید مهدی باچا دی، چې هغو ته ویلي چې موږ ادارې برسې کوو، ادارو په برسۍ په خاطر امضاګانې تر اخیستې دي، نه دا چې ورته وي چې موږ معاون سلبي اعتماد کوو. سلبي اعتماد سره په قانون کې شته نه دی، که په قانون کې یو ماده ده دا وښيي. دا زما اواز ځان سره ثبت کېږي د سره، او چې زه درلم ستا په مخامخ زه اجمل ته مجبور نو تا خو ما ته وویلې چې ریاستونه برسې کوو که څه کوو، نو دا خو دې بله معامله کړې. بل لور ولایتي اداره هم وایي چې د دوی په ناخبرۍ کې د ولایتي شورا د معاونت څوکۍ لپاره شخص ټاکل شوی او هغه لوري چې باید په دې برخه کې په جریان کې اچول شوی وای نه دی اچول شوي. ولایت مقام او یونما اداره د څار دپاره هلته ورځي او یو شمېر مدلي فعالان نور ادرسونه هم شته دی. د ټول ټاکلو کمیسون له لوري باید ټاکنه ترسره شي. متاسفانه کوم پریکړه چې شوې ده ولایت مقام ته یوازې په سبا باندې مکتوب را رسېدلی دی چې د معاونت په څوکۍ یو تن ټاکل شوی دی، نو ولایتي اداره دوی سره په جریان کې نه ده. خو د ولایتي شورا لپاره نوی ټاکل شوی معاون اجمل عمر بیا وایي د اکثریت وکیلانو له لورې یې رای خپلې کړي او په قانوني ډول د شورا لپاره معاون ټاکل شوی دی. په اویلو کې دغه مسله کله چې په اول کال انتخابات و، قوانین داسې و چې په دوه سلسو باندې باید رئیس او اداره راشي. بیا د هغې نه وروسته په دویم کال باندې کله چې کېدل نو هلته بیا 5.1 راغلل. او تاسو وګورئ کله چې د پارلمان انتخابات کېږي یا د ولایتي شورا انتخابات کېږي، هغه داخل د ولایتي شورا د وکیلانو استازو ترمنځ ځي او هغوی کولی شي چې یو چاته د اعتماد باور رای ورکي. او دغه باور رای دا ځلې تقریبا نه استازو چې زه وټاکلم او عدم صلاحیت عبید کړلو په ځینو مسایلو باندې، نو دوی خپل باور اول دوی د امضاګانې راټولې کړلې، بیا د هغې سره ټول شورا کې راټول شول او فیصله یې د عدم صلاحیت وکړله او نه استازو نه وکیلانو د باور رای ماته راکړله او زه یې د ولایتي شورا د معاون په صفت وګمارلم. د ده په خبره د وکیلانو له لورې په غوڅ اکثریت سره د عبیدالله شینواری د سلبي صلاحیت او د نوي معاون ټاکلو لپاره رایه کارول شوې او په وینا یې ولایتي شورا یوه انتخابي اداره ده، نه انتصابي چې ولایت یونما او یا کومه بله اداره پورې تړلې واوسي. مسله نه د موږ ولایت مربوط خلک یو، نه د یونما مربوط خلک یو، دا انتخابي اداره ده او د تړاو زی دخل چې کوم دی د ارګانهای محل ده. موږ خپل ارګانهای محل ته خپل راپور ورکوو، هغه که درې میاشتنی راپور
پوری کغه روبور را پوری کغه شپګمشنه را پوری سالانه را پوری منګ دغه مسله خپل به د اورګان های محل سره کو او مکتوبي شکل کې دغه مسله د ادارو ته لګو کلم منګ اورګان های محل مخکې پاک نه کو چې هغه د کالنی انتخابات چې ګورې چې کله سالانه امتحان کې پاک منګ ادارې او اورګان های محل په جریان کې چې کله چې په دې کال په منځ کې یا کار اخلي هغه ته د ریاست اوس د سوګورې چې تقریبا دو کال وشو د ولایت شورا ریاست او د مشتوب انتخابات هم نه دي چې دا په دې معنی چې دلته آخري کال باندې دغه مسله باید نه پاکیږي چې رئیس ته کال نوی کېږي بدل شي کله چې داخل ولایتي شورا خپل د رئیس لپاره د اعتماد وړاندې کوي لکه لغمان کې چې هغه 200 باندې کولای شي هر وخت خپل 200 برابر کړي او رئیس دې خپل د دندې نه ګوښه کړي ګوري نه دلته کلب مات شوی دی او نه دلته د کلب ماتولو مسله ده دلته د ټولو استازو په وړاندې شورا کې تقریبا په حدود د 30 حتی کارکونکي او کارمندان دي دلته بیخي سره کلب مات شوی دی او دلته د ټولو په وړاندې چې رهبری موجوده وه او ټول استازي موجود وو اداره موجوده وه راغلل او دلته د هماغه تیر ولایتي شورا معاون هم موجود وو د هغه په موجودیت کې سبې د پریکړه فیصله وشوله نو هغې نه وروسته چې دا هر قسمه تور اعدام لګوي نو دا خپل کار دی خو په ورته وخت کې د ولایتي شورا د معاونت پر څوکۍ د خپلمنځي شخړو راپورته کېدو وروسته عام خلک اندېښمن دي چې اوس پر ځای د دې چې د ولایتي شورا غړي د خلکو ستونزو حل ته رسیدنه وکړي د خپلمنځي شخړو په حل بوخت شوي دي ولس نوز در رسیدګی نشکره دا دوه خپل مسولیت دی ولس ریدی لپاره ورکړی چې ما رسیدګی وکړه چې دوه خپل منځ کې جنجالي سره دا خو دوه خپل دغه شخصي دغه دنه خبره ده ولایت شو د ولایتي شورا د دیوال نه دنه خبره ده د ننګرهار ټاکنو کمیسون د معاونت د څوکۍ رسمي موده پای ته رسیدلی بولی او وای د شورا امتیازي دوره ده چې د معاونت څوکۍ لپاره ټاکنه په دوی پوري تړاو لري